پریږدی چې ومې وهي زه په سپین بلدکې خړې سترګې سرې وینې څیرې ګریوان ولاړ یم پاسپورت لرم ویزا لرم خو بس نصیب نه لرم پریږدی دروازې ته لکه سوالګر ولاړ یم نه لار راکوي نه اجازه او توره لخته یې راته نیولې چې دېخوا مه راڅه شاته تور باخته او مخې ته شنه لخته ګریوان مې څیرې مخ مې وینې تندی مې مات او بیا هم ولاړ یم چې زنځیر به کله پورته کیږي پریږدی چې ومې وهي پریږدی چې ومې راټي پریږدی چې خړ سیلاب مې یوسي په لمبوزن جنان به ډېره نازېدمه ټول تورزن او لمبوزن څه په هوا ولوتل څه په پوله تېروتل زه دلته په تورتم کې تور دربان ته تور قسمت پرېښودم پریږدی چې ومې وهي زه هم د دې وهلو لایق یمه ځکه چې ما ګناه کړی ما بل د پاره جهاد کړی ما بل د پاره مې فساد کړی سر مې په مقاومت کې او ګوتې مې په جمهوریت کې پرې شوې نه انقلابي شوم نه جمهوري بس د پردي در سوالی شوم ځان ته سوال غواړم د لور د سره غورځېدلی شال غواړم د ورک بچي حال غواړم د تیاره تیاره وطن ته مشال غواړم خو څوک مې نه پرېږدي وهي مې شړي مې حاکم مې غلی دی حکومت مې هموشه ورور مې مهاجر لور مې بېهوشه او زه خړې سترګې څیرې ګریبان په تش میدان ورته ولاړ یم پرېږدی چې وژړم په چیغو چیغو.